Thank you.
دا ډېری د پیرس نه پاکستان ته ډېر زړه روسته نو جبل د شوې دا نه په وجه باندې دا وکی روسته
تقريبا هناك قد تشطب خرم فرشو هاي بدي جاتك ده كاميرا راځه زمونږ ګروپ کې شه به خوشاله به تاسو ګروپ کې شمه کان تاسو ګروپ کې په زر کال کې نه کېږم واپس یې کې تاسو ګروپ کې خاطره لګا زیاتی زمونږ غوې کې کما یې کنا نو دا کې زه شامې دې نه شم خو بهرال زه به په سوچ کوم زمونږ کوتا کنا کتا زات وځه کوم کنا یو چرګانو غلا له دوه زور ورکو ټول زور ورکو چې بل پورې وتاي په پکې واخلو ظالم کلار نہ شکر یا خدایا جتبا دا ڈول کے پورا کنز نہ کے مبارک شب چے شپدا نہ کلے